أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم إن الله خبير. قال تبارك وتعالى في مقام آخر يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن وكان الله غفورا رحيما. قال النبي صلى الله عليه وسلم المرأة عورة إذا خرجت استشرف رواه كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. زما عزیزان و حاضرین و مسلمانان اللہ رب العزت فممتاز باندې لوی فضل اور احسان دے کہ اللہ رب العزت ممتاز خپل خبرې اورېدلو دپاره کېږولي. ډېر خلک به داسې وي چې هغوی به په عبثیاتو کې فضولیاتو کې مصروف وي، لیکن د انسان سعادت مندی اور خوش قسمتی دا ده چې انسان خپل د ژوند یوه په داسې مجالسو کې تېره کړي چې هلته د الله رب العزت د یاد د الله رب العزت د محبت خبرې کېږي. په دې فاني ژوند کې د انسان دپاره قیمتي اور عظیمه سرمایه دا ده چې کله مونږ عالم برزخ ته ورسو بیا به مونږ تاسو حسرت او افسوس کوو، لیکن کم نعمت چې د لاس نه لاړ شي بیا که مونږ ډېر لاسونه مروړو هغه نعمت بیا لاس نه نشي راتلی. حدیث پاک کې راځي، تاسو به دا حدیث د تبلیغي حضراتو نه ډېر اورېدلی چې کله جنتیان جنت ته لاړ شي نو هغوی ته به هېڅ حسرت اور افسوس نه وي مګر بجز د هغه لمحې اور ساعت چې هغه د الله رب العزت ذکر د الله رب العزت د یاد د محبت نه بغیر تېره شوي. عزیزانو دا یو عظیم مجلس دی، ګیره فرشتو دا مجلس راګیر کړی دی په رحمت سره، اور تفصیلی حدیث دی چې کله دا مجلس برخاست شي فرشتې لاړ الله ورته وایي کوم ځای نه راغلی؟ وایي داسې مجلس نه راغلو استغفارو د جنت طلبګارو د جهنم نه بیزارو. الله فرمایي معاف کړ. فرشتې وایي یا الله هلته داسې یو کس راغلی و چې هغه خپل د اصلاح په غرض نه و راغلی. فرمایي هم لا یشقا وزما فرشتو دا داسې خلق دی چې څوک د دوی په مجلس کې کښېني الله چرې هغه نه راده نه پاسوي د الله نه زمونږ هم د ټولو مفتی ټولو آمین. عزیزانو ما چې ستاسو دړان دي د قرآن مجید
کم آیتون او دا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کم ارشاد گرامی میں ستاسو دوڑان دے اولوستان پائے کہ یو عزیز منتاسو تا متوجہ دے اگا حکم دا پردے دے دو مسئلے دسی دی زمان پا معاشرہ کی چی لوی لوی دیندارا لوی لوی زانتا دا القاب ورکون کی خلق پا آغا مسئلو باندے عام کی یو مسئلہ آغا مسئلہ دا میراستا چی دیر دیندار بوی اور چکل خبری کئی تبوی مسئلہ پا ہوا کڑا لیکن چکل خورلا لورلا دا میراس ورکول نوبت رازی نبی میراس نورکی وی چی دا پیسی و کرونا ما پا خپل وینو باندے گٹلی دا خپل لورلا ولی میراس ورکو نو لکه سرنگی چی منز فرض دے زکاة ورکول فرض دی حج فرض دے دارنگی لور خور لکه سرنگی چی سوک منز پرک دی عذاب کی بدندکی کی جہنم تبزی میراس نور کئی دا فرض پر خود دا دی وجہ بدت عذاب ملاوی کی زمان پا معاشرہ کی مکمل طور باندے پاگے باندے عمل نشتے اگر حکم دا پردے دے کہ زمان ستاسو پردہ صرف تا اگر چانوی چسوک اجنبی دا ترزویشو دا مامازیشو تندار شوا دا ترخ دارنگی دا دینا پردہ نشتے منگوی دا خوزا مخبل دی عزیزانو لکسرنگی چی منز فرض دے دارنگی پردہ ہم فرض دا اور منتاز یو فلسفہ ذکر کو چی بھائی زڑا صفا پکار دے زڑا صفا پکار دے پردی تا ضرورت دے عزیزانو دا ٹولو نا لوئی صفا زڑا دا ازواج متوحرات اسلام دا بیبیانو اگوی تو حکم دا پردی شوے دے اگوی سمر متوحرات پاکیزہ زنانوی کیا اگوی تو حکم دا پردی شوے دے نو زمون ستاسو زنانا دا اگوی مقابلہ کولے شی پر تقوی کی نشی کولے نو زمون ستاسو زنانو تم بطریق اولاد پردی حکم دے رب کریم پخپل کلامی مجید کے ارشاد فرمائی یا ایوہ النبی او زمان مؤمنو زنانو تویا یدنین علیہن من جلابی بہن کلچی بہر توزی پزان دی غٹی غٹی سادری اچی غٹی غٹی سادری دی پزان داد صد پارا ذالک ادنا دادا دی پارا چو دی اون پی جندلشی کما شمرا نن تاسو زنانه چی بہر تزی نو تسی فیشن کی چاگا رنگی فیشن پکور کی دکی دسی اگدہ اگدہ سینڈل پخبو کی چی آغا رنگی سینڈل پکور کی نا پخبو کی دیدی دا پار چی دا خپی دلری نخکاری کی او دسی نرے تک سپن پڑونے پسر کی چی دا آغی جسم پکی مکمل طور باندې ښکاری کی حال لدے حدیثی پاک کی رازی چی نیکا زنانا کما یودا حغا دا چی خاون ورطو اگوری نو خوشحالشی پکور کی دس فیشن پکار دے چی خاون تا تو اگوری نو خوشحالشی زمانا چکور کی بوئی بتخیجی تزی خوشبو بو لگئی جامع بپا کی واغندی نظم ستاسو ہر سا الٹ شوی دی اللہ خپل پیغمبر توئی ذالک ادنا ایعرفنا دا پردی حکم دا دیدہ پارا دے گے کہ دا اونا پی جندلشی دسی پردہ پکار دا سمر عظیم حکم دے جنابی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تعالی حکم کئی چخپلو بی بیانو تویا نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا بی بیانونا دا ٹولنا تقوی دیاری بی بیانی دا چاہ کی دیشی چاہوی تو حکم دا پردی دے زمون ستاسو زنانو توم بطریق اولا حکم دا پردی دے بلزے کہ اللہ رب عزت ارشاد فرمائی مؤمنو زنانو تا قل للمؤمنین
المؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن قل للمؤمنات إذا ما محبوبا مؤمن زنانوتویا یغضضن من أبصارهن چکلا پلار زیخ پل نظرون دی پس کی کت دی گوری دا سر پارا ویحفظن فروجهن دی سر با دید شرمگانو حفاظتش بلزے کہ اللہ رب عزت ارشاد فرمائی دا جنابی رسول اللہ علیہ وسلم بھی بیان ہوتا وَإِنَّ مَتَاعَتْ لُوهُنَّ مِنْ وَرَاءِ حِجَابٍ چکل تاسو دا دی ازواج متوحرات نصف دا پارا دا دی چستاسو نظر پا دی بندیو نلکی چکل دا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بی بیانی چی آغا دا دی امت دا طولنا لوی تقواداری ہوئی دا اگوی ظلم صفاو اوی تا حکم دا پردے دے نمونگ تاسو لاسو کیو حدیث پاک کی راضی امام ترمذی رحم اللہ دا روایت نقل کرے دے حضرت فرمائی المرأة عورت اذا خرجت استشرفها الشیطان دا طول دا پردے اور بے حضرت فرمائی اذا چیز زنانا پا بی بردگی سر بہر توزی استشرفها الشیطان نو شیطان دا زنانا گوری دا دی دو مطلب دی یو مطلب دا کہ دا شیطان مراد اگا فساق و فجار دی چکل بے پردگی سر زنانا بہر توزی دا پردی احتمامی نہیں نو کم چی فاجران و فاسقان دی اگا دا زنانا تا گوری ولی بنا گوری چکل بے پردگی سر توزی دا انسان نیچر و فطرت دا دے چی دا سشست بے انسان گوری دیو جن حکیم الامت مجدد الملت علامہ اشرف علی تانوی رحم اللہ خواتے و کسرہ گئے کہ ما خپل لور پا کالج کی داخلہ کرنا لیکن نوجوانان علکان اگر چڑی حضرت ورطو فرمائل کہ دی مثال دسی دے کتایوا چرگا بانگیانو منز کے پری خودا نخامہ خواہ اغیب آگا چرگا چڑی دادا انسان فطرت اور نیچر دے تا بے پردگی سر اخپل لور خور کالج تا اولے گلا نو خام خدا نتیجہ بیدا نو حضرت فرمائی المرأة عورت اذا خرجت استشرفها الشیطان باہر تا اولے گلا شاپنگ لدی اولے گلا دا پردے احتمام نشتے نو خام خا دا نتیجہ بیدا دی وجہ احیاء العلوم کی امام غزالی رحم اللہ قول نقل کر لے او فرمائی خپلی خور باہر تا بازار تا ملے گئے پا پیپر تا گئی سرا دا پارا دا دی چو فساق و فجار دوی تا گوری کہ دا سطر اور دا پردی احتمام پکارتے اور دویم مطلب دا دی حدیث دا دے چی کل زنانا باہر توزی نو شیطان خپل اغا حسن اغا خائصوالے پا دی زنانا باندی واچی نو کور کی دا اغا خزا شہزادی ہوئی خو اغا ورطا بے خیستہ نخ کاری گی اغا بازار کی چی گرزی اغا ورطا بے خیستہ کاری گی دا دی بنیادی وجہ دائی چی شیطان دی خزی طرف تا توجہ کئی نظمر اللوی حکم دے دا پردی اور پا دی زمانے کی بالکلیہ ممتاسو دا پردی دا حکم پری خو دے دے امام ابو داود رحم اللہ دا روایت نقل کرے دے خلاد بن شماس فرمائی یو صحابی راغلا دا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجلس تا زویش کی گی دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم خوات راغلا دا پارد دا حالات بارکی تپوسو کی لیکن مخی پٹ کڑے دے یو صحابی ورطوئی وہ زنانا ستا خود زوئے شید شوئے دگے بے ہم دا پردے احتمام کئی لکہ زمون زنانا چی دسی سا مصیبت راشی کنا زلزل راشی بالفرس نبے نخپل پڑونے گوری نخپل پیزار گوری او باہر تاسو بکتلی دارنگی چرتا سا غم راشی نبے ہر چانا لاستا ہوئی ہر چانا دانا گوری پردے اخپل نگوری پکے ہر چانا لاستا ہوئی نو بھائی پا غم کے ہم دا پردے احتمام
اگر صحابی ورطوئی چستا خوزوے شید شوید ہے بیم دمرا دا پردی اتمام کئی اگر ورطوئی عجیب جواب مصیبت کی مبتلا چیزوے میں شہید شوید ہے لیکن پدسی مصیبت کی مبتلا کی دل نغوارا ما چی آغو دسی مصیبت تے چی داگی جہنم کی باز سوزما جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ورطو فرمائے ستاب بچی تبا دو اجرنا مل زکا چی اہل کتاب وغا شہید کڑے دے امام ابو داود رحم اللہ دا روایت تقل کڑے دے نو سمر لوئی احتمام دا پردے دا صحابیاتو دا آغا خلقو چی آغا مقدس شخصیاتو چی دا ہوئی زرنا پاک حضرت عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمائی وَإِيَّاكُمْ وَالدُّخُولَ عَلَى النِّسَاءِ اوزم اصحابو پا اجنبیاتو زنانو داخلے گئی دا سموئے چی دا اختر رد دا تندار کا رزما دا ماما کا رزما دا سی چری موئے دا رنگی دام موئے چی دا خینی کا رزما ایاکم والدخول علی النساء زان بچو ساتی پا غیر محارم و زنانو باندی دا داخلی دونا یو صحابی وی فقال رجل یا رسول اللہ ارائیت الحموہ یو کسوی اید اللہ رسولہ دا دیور بارک کی سوائے دا منساسو خلق ورطا لیور ہوئی دا لیور بارک کی سوائے آیا دا لیورنا پردشتے کنشتہ دے گی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی الحمو الموت وزما صحابو دیور چیدے لیور چیدے دا مرگ دے مرگو کروری وفات شی دا آغا حق شتے دا نکاح کنشتے چی نکاح وصلو کی نو لیور مرگ دے مانا رہا ہے چی دا نم پردہ بل حدیث پاک کی راضی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمائی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ فرمائی کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمائی لا یخلون رجل بمرات الا ثالثها شیطان یو سڑے دی یوی اجنبیہ زنانہ سرا یوازی پا کمر کی نکینی پا کور کی دی نکینی ثالثها شیطان زکت دے دا ترلور دا دا ترلور خوخوری دا خو زما خین دا او خین خوخوری او یوازی وسر ناس دے گب شپ وسر لگئی دا جائز ندی اگر زنانہ سرت یوازی کی ناستیشی چا آگے سرستا نکاح نکی گی کمی سر چستا فی الوقت نکاح کی گی یا راتلن کے وقت کی نکاح کی گی آگے سر خلوت جائز ہو ندے گناہ کبیرہ دا گناہ کبیرہ لکہ سرنگی چی زنا گناہ کبیرہ دا شراب سکل گناہ کبیرہ دی دارنگی اجنبیہ زنان سرا کاغد تر لردا کاغد ماما لردا کاغد ترول لردا کاغد خین دا اغی سرکی دا سلم گناہ کبیرہ دا عزیزان نن سبا منتاس الدین محدود کڑا دے صرف منست منگا دین ویو زکاة ورکولو تا منگا دین ویو عزیزانو دین صرف دا نوے دا دین جو حصہ دا حضرت فرمائی لا یقلون رجل بمرات یو سڑے دی یو زنانہ سرا یوازی نکی دی زکا اللہ ثالث و شیطان ازمون خلق سے زڑا صفا پکار دے مڑا چی زڑا صفائی نو بس نور کار بکی زڑا خود نبی صلی اللہ علیہ وسلم دے بیویانو ڈیر صفاو صفاو کنو صفا اغیتا فرمائی چی پردہ بکوئی نو زمستاسو زنان لا سوکتی بلکہ سلف ردا منقول دی کیو طرف تا حسن بصری وی بل طرف تا رابعہ بصری وی دوڑا یوازی کینی پا یو کمر کی نو منگ دا نشویلے چی دیو با دا شیطان دا جالنا پا امن کشی نو دا حسن بصری غندکی لوی تقوادر نن ما تماستا زوانان نش پیدا کولے دا رابعہ تقوادر زنانا زمون ستاسو زنانو کی نشت دے چکل اغید شیطان دا جالنا محفوظ کی دے نشی نو زمون ستاسو زنان اللہ سکتی نو عزیزانو دیر اہم حکم دے پر دے وزین کے یو سوال رازی زمون ستاسو علاقوں کی مشترکہ فی ملیوی نو پدے کے دا لیورنا پردم گرانا دا کانا دا
ډیر ګراره نو څنګه پرده څنګه خدا خو مجبوری ده مفتی رشید احمد لودیانوی رحم الله فرمایل چې ګوره پرده په دوه قسمه ده یو خدای دې چې بالکلیت پرده وکړي د تره د زوی نه د ماما د زوی نه د لیور نه دویمه دا ده چې صورت د مجبورۍ وي مشترک فیملی وي نو هغې کې پرده دومره پکار ده چې فضول خبرې خپل لیور سره مه کوه کور کې بل څوک نشته صرف یو رونداري ده ډوډۍ دې ورته کېږي فوراً ترې لاړې شي مبرې گپ شپ دا بالکل منع ده انشاءاللہ په دې مجلس کې عهد وکړئ چې د نن نه بعد به موږ د پردې اهتمام کو څوک څوک د لاس اوچت کړي موږ به د پردې اهتمام ګوره که چېرته مو مکمل طور باندې د پردې اهتمام نشو کولی دومره خو کولی شو چې د تر لور سره فضول خبرې ده کولی شو که نه مطلب دا د هغې کور ته م لاړې سترګې کته کې لاړ شلم د کېده لیکن فضول خبرې ورسره مه کوه دارنګې روندار ده روټۍ له راغلې کېناستې ډوډۍ درته کېښوده لاړه بس فضول خبرې ورسره مه کوه د دې اهتمام به کوو که به نه کوو انشاءالله لکه څرنګه چې مونځ فرض دی زکات فرض دی د دې به موږ تاسو نه تپوس کېږي دارنګې پرده هم فرض ده قطعي حکم دی الله دې موږ تاسو ټولو له په دې باندې د عمل کولو توفیق را نصیب کړي وما توفیق الا بالله علیه توکلت و الیه انیب